دستار دی مبارک شمولانا حکیم اللہ بار بار دی مبارک وشوی وارث د مصطفی بار بار دی مبارک وشوی وارث د مصطفی دستار دی مبارک شمولانا حکیم اللہ بار بار دی مبارک وشوی وارث د مصطفی بار بار دی مبارک وشوی وارث د مصطفی تاگران مدرسه کې د صفا درسونه لوستي قرآن او د حدیث د صفا درسونه لوستي قرآن او د حدیث د صفا درسونه لوستي پسر دی شو دستار شتبریکی دی پا بیا بیا بار بار دی مبارک وشوی وارث د مصطفی بار بار دی مبارک وشوی وارث د مصطفی دستار دی مبارک شمولانا حکیم اللہ بار بار دی مبارک وشوی وارث د مصطفی پتا باندې ګران الله وکړه احسانونا وارث د پیغمبر شوکړه ادا د رب شکرونا وارث د پیغمبر شوکړه ادا د رب شکرونا د دین پرچار کوا پهار لار پهار خوا بار بار د مبارک وشوی وارث د مصطفی بار بار دی مبارک وشوی وارث د مصطفی دستار دی مبارک شمولانا حکیم اللہ بار بار دی مبارک وشوی وارث د مصطفی داستا د مرحوم پلار په قبر کی شو انوارونا ثواب ورتا رسیږي پر نازل شو رحمتونا ثواب ورتا رسیږي پر نازل شو رحمتونا نن جوړ ستا د مخ الله کور کې دی خلا پر بھر دی مبارک وشوی وارث د مصطفی بار بار دی مبارک وشوی وارث د مصطفی دستار دی مبارک شمولانا حکیم اللہ بار بار دی مبارک وشوی وارث د مصطفی د شیخ الحدیث مولانا قاسم د چمن ګلې د حافظ حبیب الحسین صاحب د باغ بلبل د حافظ حبیب الحسین صاحب د باغ بلبل د شیخ صالح صاحب ندی شم ګلا زافیدا بار بار د مبارک وشوی وارث د مصطفی بار بار دی مبارک وشوی وارث د مصطفی دستار دی مبارک شمولانا حکیم اللہ بار بار دی مبارک وشوی وارث د مصطفی بار بار دی مبارک وشوی وارث د مصطفی د شیخ عبدالسلام سیب شاگردی دی مبارک شاہ شیخ الحدیث کمال سیب دیوبندی دی مبارک شاہ شیخ الحدیث کمال سیب دیوبندی دی مبارک شاہ عبدالقدیر حمدر تکوا گلا تا دعا بار بار دی مبارک وشوی وارث د مصطفی بار بار دی مبارک وشوی وارث د مصطفی دستار دی مبارک شمولانا حکیم اللہ بار بار دی مبارک وشوی وارث د مصطفی بار بار دی مبارک وشوی وارث د مصطفی